बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कुतुन को मतवई परिशवे तासु गुरु पखैर पख्तूनख्वा ग्रानो कुतुन को नन मौसम डेर ज्यात मज़ेदार दा ज़बरदस्त दा डेर अचानक यू नो वेली की दिल हो चे खैर लसम तारीख नबा बारान की गी खो नन चिकला दा द्रेवर जोला सख्त तरीन चकम गर्मी वा अगे न पस हर वक्ती वक्ती तोरे वरे जरा खरीदे यू नो तना ब्रेशना गर चमक स्टार्ट ले और एकदम चकम दा बारान स्टार्ट ले दलता मुझ ऑफिस सरा खो जलयू वरी दिले खो और आल चकल माकोर सरा अलता डेर तेज बरान वो न ओसम हल्का पुल का बूंदा बांदी जारी दा ओवी लेकी के चिदाब इतवार पूरे जारी हो सारी नो उम्मीद लरम दादरे रजे मौसम बेहतर रही नो ग्रानो कुतुन को उम्मीद लरम चे तासु बिल्कुल ठीक ठाक ही जिंदगी में मोडेरा खाती रीजी एवन बती रीजी और नन जुमे वरज दो डेफिनेटली जकी पर खुशहाली रह जाई दा खैर माँ पर खुशहाली खोज पदे खबर लश खपके जब द्वार रजे खपल ग्रानो कुतुन को सर माँ मुलाकात नहीं कीजिए खैर भी माँ मंडे तरडे दूर डे जाती भजो के बस इन खते माँ सो अगर पूरा वीक जल शुक्री लग सकती बस आफ सुबह है शो करना है दैन आकोर तब बस मैं ब्याह खूब कहूँ आराम बकूँ और दिन पस चुके ब्याह जिम तजम जिम ने पस ब्याह पल माशुमान तो घर में ब्याह यू ये रूटीन को दे जारी वो चिकल फ्राइडे राशि न ब्याह जब मचो ओके दा कर पा दा कर पा दा उम्मा तले गीता स्टोल हम दा हाली चे जुमे पौर जे बता स्टोल तो चेयर कपड़े बड़ ड्राई क्लीन वाल तवर कवल दी ड्राई क्लीन वाला नोरे कपड़े रागे स्टिल दी दा कवल दी दा कवल दी दा वीकेंड तमु जब खपल करू ना ए खे खैर एनी हाउ जाहिर खबर हर शीख पल टाइम ही और ग्रानो कतुन को नो चकम दा मौसम खबर खुतास तो उकड़े माची डेर मज़ेदार दा बस नन दासियों को चे मौसम मज़ेदार दा नखपलो मलगोरो सरा अखपले फैमिली मेंबर सरा लार्ज दा कच वीकेंड दा नुबिया लग गप शप और सरा वा लगो लग चाय मैं डिनर शिनर यू नो अगर टी पार्टी को जा कच नन मौसम बेहतरीन दा कि देसी ब्या दा मख्ता चकम गर्मी दा रवाना दा बरानू ना मुझे ब्या वीनू या न वीनू नो कोशिश का वो चे दा चकम वीकेंड दा यानी नन और सबा और बलावरच इतवार पूरे बरानू ना दी खैर जखो बदे मदल खपाई मजे कच फर्स्ट टाइम इस्लामाबाद के डेर जबरदस्त हो दी ग्रैंड इवेंट की दिल है स्प्रिंग फेस्टिवल यानी बहार आमद आमद नो डेफिनेटली गट इवेंट वो नो आ पोस्टपोन शो नो पदी खपश हो मजा कचे माँ वाला दूर शख हालात होना बाद मतलब यू नो अगर महंगाई हालात हो इलेक्शन आओ तब यू नो पॉलिटिक्स हो दिस न खा लग तंगशी भी हो नो डेर यो गट लेवल मान दे डेर यो गट ग्रैंड इवेंट हो चाहे होता इस्लामाबाद और पिंडई खल को था यू नो डेर शिजुना कतन वाल हुआ आज कम वो अगर इवेंट दो वर्ष वालों लगातार स्टार्ट हुआ हो बस बरान लवजा पोस्टपोन शो खैर नहीं हो बरान हम खा ऐसा कच्चे मौसम खुशी नो सेहत हर शे खुशी तबियतम खुशी मूडम खुशी नो ग्रानो कितन को चाहे उस प्रोग्राम गोरी या चाहे उस टी वी ऑन करे दा आगो तजे उसे ब्याह हर कले वाई माँ उस बस जकी पला वर्ज माँ जकी ना पता कुमार जकी नंदा माँ दग लुक सिंग राजी बिकॉज न लग माँ दा हेयर चेंज करी दी माँ तो लग दस चिप चिप को खारी खो ब्याम से जकी ना पता कहना गौरा मच जकी से माता खबल कमेंट्स रखे कीमती कमेंट्स रखे एनी हम ग्रानो कितन को जकी ता हर कले वाई माँ तरी मसी वर्तवाई माँ पता को मचन बरान दा मौसम बेहतरीन दा कॉफीज की चॉइस की या मूंग पर रसी पी तैयारियां ने शुरू करी दी अस्सलाम वालेकुम गुड मॉर्निंग जकी तबीयत ने मिजाज ने दिखा दी वालेकुम सलाम परिशे जखम दा संगे परिशे जो बिल्कुल ठीक ठाक है मा एवन या मा फिट फाट है मता तहकार माना ना बिल्कुल माता दे सहकार हो माशाल्लाह और दादन का था जमान तक पहुंचो को वो वाकई नंदा कम हेयर स्टाइल जोड़ कर दे लग डिफरेंट स्टाइल यूनिक का यूनिक था कल लगी नंदा स्टाइल मतलब ता सही लगी परफेक्ट ता लगी कमावेल एक्सपेरिमेंट में लकड़ा दे लक दा से यू नो दगा से टाइट वख्ताना वाल नो दादा एक्सपेरिमेंट खल लगी के बदल लगी दरता ना ना दा दा स्क्रीन बदो में सहकार नो नो हमेशा को दस्ता कोशिश ही का वक्त से तकलम एक्सपेरिमेंट ने का एक्सपेरिमेंट ने के नंदा कम इस पे एक्सपेरिमेंट को दा देर जबरदस्त सहकार और देर न्यू लुक सारा वही तो एक्सपेरिमेंट ने किया वक्तों सरा मतलब वक्तों को मैं आरो रोजाना लान जाई जिन्हें ने दाह सिर तक जोड़ को ना ने दाह सिर तक जोड़ को ची वक्ता में जाए चीन ने मेरी स्टाइल की नुस्खे कम गानों को तुमकी दिमाग गूरी अगो तम दमा वक्तों स्टाइल खाओ लगी बिया अगा हम कॉपी की सो एनी हाउस की मालक ट्रेंड सारा चेंज करा उदा मा ग्रेश हाईलाइट और कड़ी हो खोदा टाइम सारा चकम दो स्कॉपर से लो खान दी देव खत्म शेवे दा दा बम फ्रेश को खोया नहीं हाउ दाई मुझे खपले मसले मसाइल दी जकी तरह तो वो जिन बरस रेसिपी कमर आते जोड़े हाँ बिल्कुल सा परिश नन सा शमा पखले के जमा अकल कोशिश ही कि रोजाना तासुल पारा नवी नवी रेसिपी इंट्रोड्यूस कम अबल ना सिर्फ शमा पखले से खबरों कम ना संगा तासो मौसम हवाले से कम खबरों का वाकई मौसम डेर जबरदस्त और मतलब अगम का कम जैसे उससे कम इलेवन की कहना अलदर डेर तेज़ बारान और डेर जबरदस्त जो तूफानी सिलसिला रवान हो और खैनी हो आखिरकार बारान डेर जबरदस्त मौसम से बदलेगी ना बदलेगी जमा कोशिश ही तासो बार रेसिपी बदल कम नवी नवी रेसिपी इंट्रोड्यूस कम नन से कम इस पर जोड़ों में शमा पखले अगर दे स्पेशली देसी
مکس دال فرائی تاسو خامخا کور کې ټرای کړئ. دا چرته هدایت در کې د موسم ته وګوره. دا یو نو خېستا هم خلق ول موږ ته وګوره. اته موږ ته دالونه راته پخې. اخوا شته سموسې بدره ته جوړول چرته پکوړې بدره ته جوړې. دا د کوم ډرامه را سره شروع کړ دال. دا دال به ته پخپل اخورې. دا خیره ما سره دال سره بل سرپرایز هم دغه دال ورسره ما سره د دې سایډ لاین لپاره ما ریجن کې خودلی د دې سره کوم بوایل ریجی دی اډر زبردستی نو په دال چاول راته جوړه وینو دا بوایل ریجی به څوک څنګه خوري دا بیسیک دا د دې سایډ لاین دا کوم سپیشل کوم دیسی کم دال فرائی دا دیسی دا کم سایڈ لین کی دا ریجی دیر زیاد مزک کئی آغا ریجی دال چاول نی دی پا بو پا شان دال جوڑ چوی سمندری دال پکی ہوئی آغا شان دا دال نی دی دا دال دیر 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 دیفرنس سٹیل کی جوڑی گی اور تاسو خام خاک کور کے ٹرائی کوئی اور نہ صرف چاہ اس ٹی وی آن کر دے زر زر کافی پینسا لوار زمان ریسپی دان سا نوٹ کے اور سٹار ستا اور ریسپی سٹار دمک خلق انہوں پریشے سنگا موسم بدل شوئے دے مک خلق موسم لگتا چین شوئے دے آخی در آسا دیکھی کم شام پخلے کی کم مثالی استعمالی گی فرسٹ آف آل آغا انٹروڈوس کومبا دیلا پر مولا پکار دے نیم سر مولا مکس دال پکار دے اور ٹی جوڑا پر ہاف ٹی سپون اوگا پکار دے ہاف ٹی سپون جنجر پکار دے یو پا مولا ماستا پکار دا ٹی جوڑا پر ون ٹیبل سپون اسپیشل چکن پاؤڈر پکار دے ہس پہ ذائقہ مال کا پکار دا ہاف ٹی سپون مولا کرش چلی دا پکار دے ہاف ٹی سپون سالن مسالہ پکار دے اور دے سائڈ لائن پر مولا نیم سر ما چاول خشک کری دی او پکار دی اور پرشے دے سالن ٹی جوڑا گئے اس گریبی لے پارا یو پاملا ٹماٹر پکار دے ددی ڈریسنگ لے پارا سلاد پتا پودینہ شین مرچا کے لیمن گاجر اور بادرنگ دا ددی ڈریسنگ دے اور پریش ہمیشہ خبر کم دے بغیر آغا ٹیس آخ ان آز ایکن رازی اگر شما کوکنگ آل ان بناسپتی جو بولے دل کی بولیاں اور ہمیشہ تا سو کم اخلے پخلے کوئی شما کوکنگ آل کی کوئی نہ صرف شما کی ریسٹورنٹ پاک آئل دے نور کم نورمل کم آئل دی اکثر ہم اخلے پخلے کے وے یا پکوڑے سموسے جوڑے زڑ با نے بہت جوڑے لدے استعمال سارا استاد بس یہ خود زڑ با بیماریوں نے بچ کے گے با اور بل استاد زڑ با نے بوجھ بنا جولی دا کرسٹول نا پاک اویل دے او بتا سو زیادہ زیادہ کوشش کرے کہ مخلے پخلے کرے شمع کو کی اویل کے کرے اور نہ صرف بڑی شی لگوں تے سنگ با زما کوشش کی تا سو پارا سد لگوں ٹوٹکے والے سر خبر کو موسم والے سر دن ما سر بادرنگ دیر زیاد فائدہ دی بادرنگ واسم سالاد نو ډیر زیات فائدې دا کو ګمبر ډیر زیات فائدې دي ولومبه د دې کم فائدہ دا تاسو کم سکن کم پرابلمز دي هغه د دې استعمال سره سولف کیږي او جا وخت اکثر اس کمه خارق راشي اکثر موږ بادرنګ سلایس کټ کو د دې سره مساج کو د دې مساج سره تاسو مخ مساج سره مخ باندې خارق راشي اکثر ګل سچا وای الرجی راشي کنه بس سکن باندې دا وای کنه الرجی مال په دا مخ کم خارق نه سکن باندې کم الرجی الرجی د لاس سره مونگا ہنی بکی والو ہنی اور اسپیشل دا سالا خبرو کم دا بادرنگ سلائس کٹ کو دے سا ہمگا مساج کو دا دے مساج سا ستاسو کم اگم شائننگ دا نور خصے شی اگم سکن نور گلو شی اور نور ورسا نور خصہ سالے زوان اخکاری نا سا جنے آیا لکی کنا اوٹومیٹکلی نن سبا دے سا دا دے استعمال سا نور خصے کی گی اور نا سا دا دے کم سمک سا پرابلم دے یارا بس کدا کیرا اس پریک دا چاہتا پر رسی پی گرانو کتن کو کیرے لا سی در ولے دا اپنجل اس فائدے شر تا پتہ چا کیرے چ فائدے دیو زر دا زر رسی بھی ترائے سا کنا خودے چرتا ہدایت در کی بل رشی دے چیو شی من دی باو زی کنن دے پین خطے دے وے زے بدن دا لسن چ کم یاد کدا ٹول لسن بزوس خے مدرتا زے چراش پدا رسی بھی مان دے جی بالکل بلشی خار نوڑ دا خود بادرنگ دے زیاد فائدے دا کوشش کرے خپل سلات زات زات استعمال ای او بل ور سلا پرشی خبرو کوم دے سلا نور د دې کم تر کی کار دے د دې کم ترکیب دے ډیر سیمپل طریقې بن جوړیږي اول موږ با دال بو بوګه شو بر سټ مو بوګه شو اگ دم اس پہ ذائقہ مال گا اوګا سن چھو بوګ دی واجبا او ټول امپورټنٹ خبر 3 ٹیبل سپون شما کو گلو ایڈ گو با او میڈ او دابا بوګه شو با اگ پر موږ د دې مثالا بو جوړو مثالا څنګه جوړیږي اول بشما کو اویل والو با میڈیم فلیم باندې اویل گرم کو څنګه دم اویل گرم شي اگر بس اسپیشلس اوګه سن چوبو کو دی واچو با او سوته بگو څنګه سوته شي اگر بس ماستا اور ٹماٹر دا پکے ایڈ بکو اور 25 منٹ بار اور میڈیم فلیم میں پکاؤ با اعلی پر پکاؤ با گرے مکمل کم ماستا کم ٹماٹر ابو دی اوشی اس منٹ سے کم مسالہ دا کم دال فرائی مسالہ تیار شی بھائی سنگا تیار شی اگر بس سلا کم دال دے اگر بالکل یہ جلی بھائی ہاں بس ٹین کو بس با شمع کوکنگ آئل والو با میڈیم فلیم والے آئل گرم کو ہاں بس دا دال دادی کے سوتے بگو سنگا سوتے شی آگا پر دیکھو مسالہ ریڈی شی بھائی سنگا ریڈی شی
आगे ने बस दादी के वाजुबा और पिंजा मिनट बदे के खा फ्राई कोबा और लगों दे बगम और कम टेम्परेचर दे और लगों दे हाई फ्लेम बने फ्राई कोबा लगजर फ्राई भी की वजह खबिश ही नोर संग सासु कम कोशिश करवाई कम अखले बखले दा तास बा मीडियम फ्लेम पर बखवाई और बगन बस संग रेडी सी जब गार्निश पुकम गार्निश में डिश आउट कम परिशे जी थैंक यू सो मच जकी अल्लाह तास ता मतलब शदी वाल सवाब दर की जो दो रमजदार रेसिपी रे तो जोड़े वे खो पटोड को ज्यादा खर कड़ी जुबैदा पता ना जोड़े दा खुदा कवा चो कोशिश कवा जकी धन जुड़ सी एनी हाउ गाना कतन को यो डियर दिलचस्प को ने वाकया तास शेयर कवा ना वाड़ा मा कराची से जकी यो वादद शवेदा उस आई डोंट नो नन सब खलक चकम दिया जान फेमस कमान पारा या कि देसी पर सोशल मीडिया मांदे सिंधवे ने विदास स्टंट्स कवि छ गलका यू नो खलक के उगुरी बे खलक डिस्कस की नो यो वाद के नो चकम दूल्हा और दुल्हन दी नो आगा पकरेन मांदे खतली दी क्रेन मांदे और क्रेन मांदे चकम दा ओ प्रॉपर आगा हवा और चकम दा सैर मेरदा से कड़े दा नो ब्या अरा कुछ शेवी दिन नो जस्ट आगा वाद वाल चकम दो वाल वाकयात थी या दो चकम यू नो आगा लम्हात थी आगा यादगार जोड़ की नो तासुदा कते शेची यूक्रेन मांदे दो नास्ती खजा खावंद प्रॉपर आगा क्रेन चकम द गर्जी रा गर्जी और खलक हम उड़ता हैरान जी रहा दाचे किस्म वादा दचे ना वा अवल बखलक पर स्टेज नाचतो ब्याह बखलक यू नो डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल बग्गी चे बरात लिल या बचरता नोर स्टाइल अवल बजामानो चे खलक जीने की चकम द डोले हो चे रात ले ओ चकम दी पकरेन खलक रहता हूँ खातल वो जब दे हैरान जकी सबा चरता चांद तनोखे ځکه چې موږ ماته لګي چې کوم د خلک دا به سبا چاند ته مخې ځي چې کرین کې دا دوله زه ډارېږم خدای پاک خدا نه خواسته که دا چې دلی و نو دا به څه چل کېدی خو خیره نه هو بچاته شوی ده او واده چې کوم دي دا خو موږ هسې ګپ شپ هم لګو خو هغه وایه چې مایند کې یونیک وندې آیډیا راغلې وه نو هغه آیډیا چې کوم دغه دو امپلیمنټ کړه او تاسو وکتله چې دا واقعي ډېر خلک کېدلې نو هغه چې کوم د خلکو دا واقعیا یادګار تیره کړه او سوشل میډیا باندې دا ویډیو چې کوم دی وخته وایرل دا ټرینډنګ کې دا سو اینی هاو ګرانو کتن کو نورې خبرې ترې بکو خو ځکه چې سهار وختي وخت ټایم د زکی نو چای برابرې دي تا خو ماته دال چاول جوړ کړې خو زه تا دال چاول ولا محتاج بالکل نه یم ځکه چې ما سره موږ بیکری ولې چې کوم دي نان خطای پرتی دي دی وخته او دا چې کوم نان خطای دي یو نو واټ دا چې کله سهار سهار ما ناشته نه کړې یا ما موړي هلکا هلکا کا کچھ کھانے والا نو چھ کم دا نان خطائی بیکری والی کوکیز جان پارا واخل ما او داز اخر ما دا مغلیا دور چھ کم اول ریسیپی نوی زکی اچھا واد بو یا بچر تا خوشحالی موقع وا یا بچر تا یو نو بادشاہ سلامت او خلق بتگ راتا گو نو غ داس دس یو نو پلیٹو نو کیا غ سونے وال پلیٹو نو کی باغ دس مزدار غون دی ریسیپی جوڑے شوی دا کوکیز بچ جوڑے شوی نو دا بال تا پیش کی دلے او خلق تا بے ورکولی نو اوس چھ کم دا دا غزڑے چھ کم دا مجا ثقافت یا مجا چکم دا یو نو کلچر مغلیہ دور وال چکم دا ذائقہ آدے اوس بیکری نان خطائی پر شکل ماندے مولتا مخی ترہ وڑے دا دا چکم دا بیکری وال برینڈ سو تاسو ہم دا کور کے لازمی لازمی ٹرائی کو اور زخو خیر دا خورما میں آب بیک کم پراتی بیکاوز پدے مندے لش لش چینی ہوندی خوش خوش ہوندی کو کیزی اور خلی سے چلاڑ سے ایک دم مطلب پگلاو سی آگا آگا کلک کلک بسکٹ شانتا نہیں گنا دا دیری مزیدار کو کیزی زو گرانو کتن کو زو زی کو کی سرخ پل چائز کما اور موسم انجوائے کما تاسو مخ پل کافی چای را واخلو ویز کو خوزا خرم تاسو نے وڑا شان دما دمین واپس رزما چرتا بل پل بلکل ما صرف اور صرف مونگ سرو سے کتن کو سل بیا تاسو ته خیر پختونخوا چې پریشه هر کلی وای ګرانو کتن کو زه جنازه د خپل مشتانو ته ګورم پزرې مې څه چل کیږي ځکه چې نن خو ځکه ما ته غا تیر نام مل را دی مو غون غون شکل بیکاز آئی ڈونٹ نو دا ایکسپیریمنٹ میں پختہ نمانے والے کڑے دا وغیرہ نہیں آؤ امید درم چگرانو کتن کو دا بدا شاید دورا بدنے لگی چی دا دورا چپ چپا ہٹی ماں وقتانوں کے گرانو کتن کو دے وقتا چکم دا ملک کے نوے حل زل روانی دی دیر چکم دا نوی نوی اپ ڈیٹس روان دی موسم چکل گرمی سی کل یخنی سی غنم چې کله برانو نه سٹارټ سی کله غنم بهر نه راځي ډیر داسې اپډیټس دي زم چې هغه با موږ ولش کو ډیسکس کو بیکاز ډیر ټایم نه ما پروگرام کې جرنالست حضرات نو راغلي نو نن چې کوم د موږ خپل پروگرام کې جرنالست هغه ته دعوت ورکړه د چاغه راشي او د ډیفرنٹ ټاپکس باندې هغه سره موږ لګاب شپ ولګو خبرې ور سره کو هغه چې کوم د رائے د هغه تیوالو نو ګرانو کتن کو زکی لګي د خپل نن دیسی چاول جوړی راته دال چاول خو زم چې لګ خپل ملمام تاسو سره انټروډوس کوم
राइट ना चुकम दिया एक न्यूज़ इस्लामाबाद सारा कार कई और मतलब एज अ सीनियर रिपोर्टर हम कार कई देन अलावा चुकम दा लिखल हम कई देन अलावा माशा नूर हम रिकॉर्ड ना कई खो फिलहाल अगर ना मे सदा और लग हर कली वरता हुई राइट ना उमा सदा शिराज अहमद शिराजी राजई हर कली वरता हुआ गप शप से लगो असला शिराज सिंह है तासो वालेकुम सलाम ताउ सिंह है जी बिल्कुल ठीक ठाक है तासो ठीक हो तब इतने मिजाज ने अल्हम्दुलिल्लाह नोमंद हां शिराजी तासो नन रालो न मतलब रखा वाले दिल आए तो चिन चकम द करंट टॉपिक्स दिस जून मुल्क के रवानी पदी मंदे वाले गप शप लगो जका छ देर टाइम न मा प्रोग्राम के हम दगा यू नो द ड्रग्स मंदे और द डिफरेंट टैक्स सोर्सेस जून दो मंदे मुझे देर खलक ता मतलब खलक एजुकेट करी वो मा वाले लग चकम द उस द टॉक शो वाला एलिमेंट पकी से लग द करंट सीजन पकी डिस्कस को नन सवा यू देर जत अगर वंद लेटेस्ट छे शरफजल मरवत साहब नो अगो यो स्टेटमेंट वर्कड़ा हो अगे न पश्चिम न पी टी आई ल तरफ ना उस वी लिखी गई बानिए पी टी आई अगो शोकाज नोटिस हम जारी करे दा और वी ली दिचे मतलब दगा से जुना इज्तनाब को अल पकार दी और शो कोई छे पार्ट ही नले रिकड़े दा नो देर जात रूमर्स चिकम दी फैलाओ दी पर सोशल मीडिया पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सो ता सो देर सरा मतलब ता सो खुप मतलब एज अ सीनियर रिपोर्टर नो अखवा दे खुआ तक ग्रा तक पार्लियामेंट ता असेंबली ता नो सब दे मने राय लरे और दी हकीकत इश्ता और कनिश्ता क्रूज पाकिस्तान تریکن صاحب بیٹ رپورٹر ان پاکستان تریکن صاحب کور کو دتیرو وو کال راس دس گریٹ بیا شریفزل مروت چکم ایشو وا بانی چیئرمین پاکستان تریکن صاحب دا غختل چیغا دے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی چیئرمین شی او دا شانی چے پاکستان تریکن صاحب چیئرمین بیسٹر گو ہر سے بیا ہوئی چکلا بانی چیئرمین سے ملاقات تو کو باہر رو بدل نو ہوئی دی نوم اناؤنس کچھ دے با دا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی چیئرمین بھی خو بیا دعا داس ایشو رالل چې هغه باندې د شیخ افضل مروت په نوم باندې د پاکستان تریکن صاحب چکم سینر قائدین دی غو تنقید نو وکړه اول نه د سعودي عرب خلاف چکم بیان هغه ور کړو دا د هغه د پبلک اکاؤنٹ کمیټې په چیئرمین شپ کې یو دراج جوړ شو دویم دا هغه وزیر دفاع خواجه سیف سره یو ملاقات کړو او هغه ملاقات شکایت شبلی فراز تلو او هغه باندې چیئرمین سره ملاقات کړو او هغه د ملاقات دوران کې هغه شکایت کړو چې دوی خواجه سیف سره ملاقات کرے دے دا ودا سی ایشو چ پدی من صرف سره غو ملاقات پس ریزنز مان کڑا دا سی سر شو چکل خپل پولیٹیکل سو ایشوز و یا سو ملکی سلامتی بقا چ و چ ریزنز شو کله چ شرف زل مروت نوم راغه د پیک لپارا نو اغه باندې د حکومت چکم اراکین دی غوی طرف نه تنقیدونه وشلو او غی کی مین خبر دا دا بخن غلم چ خواجه اسف نغواڑی چ دے د پبلک اکاؤنٹ کمیٹی چیئرمین شی نو اغا تحفظات دور کول لپارا شرف زل مروت اغه سره پارلیمنت هاوس کې ملاقات وکړو بیا غو ملاقات چکم دي دغه خبرونه وایرل شول نو باغې باندې باندې چیئرمین هم ډېر سخت رد عمل شو کو او شفت مروت دا هم ویل چې تا ملاقات کړی بي د غل پاس داوود پاکستان تریکن صاحب لایر مطابق چې تا زمنګا چکم حریف تي اغه سره تا ملاقات وکړي ډېر بد دګړي دي بیا هغه هغه وخت کې شفت مروت د هغه ملاقات نه منکر شو چې ما ملاقات نه کړی خو خان سي بوته دا خبره کړی و چې چا تا ملاقات کړی نو اټس مین چې ته د پبلک اکاؤنٹ کمیټه چیئرمین شپ نه هاتھ دو بیٹھو گے دا دو ایشو درے میں خبر دا وچ دا خیبر پختونخوا کیبنٹ کی دا شیر افضل مروت سے برور کیبنٹ حصہ وا او د پاره کوم لک انٹرفیرنس کو د کوم شکایت چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی من گنڈاپور هم خان سے تپجیل کې کړو دا مختلف قسم په مروت سے باندې تنقیدونه کړل پاکستان تر کې صاحب کوم سینر قائدین دی غوی طرف نه په د باندې کوم دی مختلف ریزرویشنز نو غیر نه پس دغه فیصله وشو چې شیر افضل مروت په ځای اغه لرکو شیخ وقاص اکرم د پبلک اکاؤنٹ کمیټه چیئرمین کو بیا دغه پس مروت سے چې کله ملاقات تا دغه دنه په نو خود دوه ورځې دوی لړ اډیالا جیل تا دوه ورځې هم ملاقات ونه شو دغه پس شیخ افضل مروت سے پریس کانفرنس کې د شبلی فراز او د عمر یوب نوم واغستو په خو باندې ډایرکټ تنقید وکړه چې زما د پبلک اکاؤنٹ کمیټه په چیئرمین نه جوړېدو کې د دې دوه تنانو لاس ته نو په خو باندې سینر قائدونو هم ډېر بد وګڼل او دغه پس پرون شیخ افضل مروت چکم دے اغه د پاکستان تحریک انصاف کور کمیټه او سیاسي کمیټه دواړو نو وخت اوس اهم کوېشن دي کیدای چې په سیاسي کمیټه کې او په کور کمیټه کې څه فرق دی کور کمیټه د پاکستان تحریک انصاف هغه کمیټه وا چې کوم کې تقریبا 80 پلس یعنی اتیا نه سیوا ممبرانو هغه کې وکلا هم شامل وو هغه کې سینر قائدین هم شامل وو بیا به د کور کمیټه کې به کوم د پی ټی آی فیصله کړي هغه فیصله به بهر تراتلی یعنی موږ کوم رپورت وزو هغه فیصله مون تراتلی بیا هغه دا فیصله وکړه چې موږ د کور کمیټه ختمو نو موږ ته پارتای کې دنه اختلاف پیدا شي د کور کمیټه ختمو په ځای باندې هغه سیاسي کمیټه
وکړه او د اغه سیاسي کمیټه چې کوم اول ممبرانو اغه 14 نو 14 ممبرانو باندې مشتمل سیاسي کمیټه کوم سینیئر قائدین موجودو بیا په هغه باندې تنظیم نو شته چې کوم سینیئر زاغه کوم پاکستان تریک انصاف په نامه باندې هغه پکې ول شامل ندي دغه نه پسې 15 نو پکې نور واچول او 19 ارکانو باندې مشتمل دغه سیاسي کمیټه وا چې د کوم مثال شه افضل مروتو بو او هغه باقاعده دغه دوه کمیټه نو وخت او شوکاس ته تم جاری کړی شوی دی د پارټي کې هغه موجود دی خو د دوه کمیټه نو وخت صحیح صحیح نو شیراز تاسو څه لګی چې دا ډیسیژن اغستن صحیح وو ځکه چې ټایم ته د پی ټی آی وال کریټیکل یو ډیر بد ټایم روان وو لایک آی ډونټ تھنک سو چې ډیفرنٹ کم دی ممبران دی ډیفرنٹ کم دی رہنما دی پی ٹی آئی والا بیکاز اغ وقت کے باہر را وطنا احتجاج کونا جلوسونا یا خلق جمع کونا خلق چې اغ خپل یو نو اغ خپل پارٹی زندہ رکھنا نو هغه ټول چې کوم هغه شرف ځل مروتی ډېر ښه کردار ادا کړی و آی ډونټ تھنک سو چې ټایم د دوره خوف حراس و چې کله نه پس دا 9 مئی والا واقع شوی وه نو هغې نه پس ډېر زیات خلک پریشانه شوي او پی ټی آئی ول ډېر خلک چې کوم دي انډرګراؤنډ سره خو شرف ځل مروت هغه واحد یو کس و چې پاکستان تحریک انصاف چې کوم ده هغه عوام کې زنده ساتله او ځای په ځای یو نو جلسې کونه احتجاجونه کونه خلک جمع کونه وکلا جمع کونه یو نو هغه بہادری والی یو سٹینڈ واو نو تاسو ته لګی چې دا چې کوم ډیسیژن دی وخت شوی دا نو دا د پارٹی حق کې شاید ملک حق نه یادو مزه د پارٹی حق یادو ما چې د پارٹی حق دادا فیصله پوری نو بیکاز ملک والا خو ډیفینیټلی هغه چې کوم سټیټمنټس ورکړي دي هغه موږ سټیټ پالیسی خلاف دي ایگزیکټلی نو بز پولیټیکل چې کوم د پارٹی یادو ما چې دا واقعي صحیح فیصله ده ګوري مروس سے لکشان جذباتی دي او وسا لک پکې ډیر زیات ایگزیکټلی بل زمونږ د پښتنو باندې کې دا ویل کېږي مګر چې موږ جذباتی یاني نو هغه هغه انسر پکشتا لوګ جذباتی دي پښتانه خو نورم ډیر دي پارٹی خو په داسې اګریسیو شانته خو مروس نو ڈاؤٹ او وی پارٹی پر هغه وخت کې ژوند کې کړی دا هغه ټک ټک ول سٹارټ کې ډز ډز نو هغه لایو روان دا ورته دا خبره څنګه وکړه بیا درز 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 زما د قید بار کې خبره څنګه وکړه او ما مرشد بار سره څنګه خبره وکړه تا هغه وخت کې چې کله به موږ رپورټرز بس د پی ټی آی خبر ورکو تاسو یقین وګورئ چې موږ بل پاس لګل چې ایس پر پالیسی یعنی دومره موږ تم دومره دغه نو چې موږ ډایرکټ خبر ورکړل شوی وي نو د پاکستان تریک انصاف سینر قائدین له بهر راوتل ډیر مشکل وو پارٹی بالکل د گراوند نه ختم شي وو شیف ظلم مربت په پارٹی کې یو نوې جان واچو کارکونان نه موبلایز کړ سینر قائدین لپاره اوازونه پورته کړل سوشل میډیا باندې خلک جمع کړي خلک یا جمع کړل خلکو ته یو نوې هوپ ورکړي یو نوې امید ورکړو پارٹی یو پر دوباره ژوند وکړه ما ته یاد دی ما ټوټل دی هر یو ایونت کور کړی دی د شیف ظلم مربت په مختلف ځایونو کې جلسې کول ریلیانی وکړل په باران کې گرمائی کی یو ڈیز جات اغوی ڈیر دا پارٹی دا پارٹی قربانیاں نیور کلی خود اس تپتہ رہا چھ پاکستان کی چھ کم کس مخلص ہوئی اگر سردہ سے کارو نہ کی گی بل لکھ نو پاکستان تحریک انصاف خدا سٹرانس نہ چھ دونم نا انصافی کی دو خوئی چھ مجھے یوت پارا مجھے عوام پارا ٹول پارا چھ کم دا صحیح سوچ لرو نو رائٹ ناو دا ڈیسیجن ما تا لگی چھ او پارا صحیح نو پارٹی حوالے سر چکہ میں ماں رائے دا کی دیسی سے غلط ہے بلے زمان زرائے دا ہوئی چکم دا بانی چرمین چکم خبری دی اگر بار تا پسی مانو کے نرازی اگر خبری دا لکا فار ایزمپل وکلان یا بیرسٹر گوھر سے پخپلا ملاقاتو کی دی اگر چکم خبری باہر رازی اگر شبلی فراز نا دا عمر ایوب نے فلٹر کی گی پس تا باہر تا رازی پا اس ہم تیر روز زمان شبلی فراز سے ملاقاتو اگر ہم دا غوی چی زیادتر دا سی فیصلی پارٹی کے دن نشی ہوئی چکم دا خان سے خواہش مطابق نوی اگر دن نا زکه چې د چکم بانی چیرمن دی هغه ته د خلکو رسای نشتا هغه ته سینر ورکرز یا سینر قائدین رسای نشتا یو خاص خلک ته چې هغه سره ملاویږي هغه کې سب وکیلان شامل دي سب کې پولیټیکل چکم لیډرشپ ته شامل دي او هغه دنا فیصله یو شی بهر را شی قبل او شی لکه تاسو د پبلک اکاونټ کمیټې مثال واخلې چې سلوې په دې شی وزر مربوط نوم اناون شو بیسټر کو هر پخپل اناونس کو عمر یو ټویټ کو چې بیسټ شی وزر مربوط ویل بی د چیرمن پبلک اکاونټ کمیټې دغه نه پس چکم دی بیا پکې د سنن اتحاد کونسل غره غي بیا پکې شیخ وغاس اکرم راغي تاسو خپل دین اندازه کوئ چې لکه فیصله درنه یو سکیږي بهر بل سترازي او شبلی فراز دا خبره ډیره مهمه خبره کړې او تیر زمون سره ملاقات کی چې کله بانی چیرمن جیل نه رهاشو دا سه خلق مونږ ته معلوم دي چې دا غو چکم هغه چهرې دغه واضح شي ځکه هغه پارټي کې خپل خپل فیصله کړې د بانی چیرمن مطابق فیصله نه وي تاسو چکم سوال دی ظاهر خبردا په دې وخت کې د پی ټی آی کې څنګه څنګه کور کوم نو د بانی چیرمن نه پس
کچا ته فیم ملاو شو دی خاکون چا سمینه کی اغش عبدل مروت ته د شری عبدل مروت په یو کال باندې پسونو خرج کوم دغه بهر راوزی پرون پرونه د صحابر کوم پرون نو میوا پرون د پاکستان تریک انصاف جینه کراچی کمپنی کې پروټیسټ او احتجاج د نو می حوالی سره جی جی تاسو یقینو کې چې پولیس راغل او پینزمنت صرف او صرف پینزمنت کارکنان بالکل منتشر شل په اخر لے کې شعیب شاهین موجودو په اخر لے کې چیئرمین پاکستان تریک انصاف بیسټر گوهر سے پخپل موجودو ٹھیک شو جی او صرف پینزمنت لګل چې پینزمنت پس هغه ورکرز بیخي منتشر کړه په دغه ځای کې شعیب زاد مروت وی مجال دی چې هغه زینه خو جدل وي منګه په هغه وخت کې شعیب زاد مروت کتل دی چې کوم وخت کې با کارکنان بهر تراتلو نه غریدل هغه پولیس ته مرالو هغه ورکرز سره مرالو هغه د شیلنګ چې کوم دی هغه به باقاعده وغه سره ولاړو مطلب شیراز تاسو وایو چې مطلب دا پارټي حق کې دا شنه د صحیح شوه کوم ملکی حواله سره ګور سعودي عرب چې کوم دو سټېټمنټ کړ هغه خلاف خو زمي ما اگزیکټلی نه دغه په کار بیکاز رائټ ناو چې کوم موږ ملک ول حالات دي کوم موږ اکانومي دا چې کوم موږ کریټیکل حالات نه روان یو نو دا ټایم دا سټېټمنټس کا ونه یو نو عقلمندی نه دا خو زه چې کوم چې دو چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارٹی دا زم چې هغه حق کې دا فیصله آی ڈونٹ تھنک سو چې صحیح نه دا شوه ایگزیکٹلی پی ٹی حق کې دا خو زموږ ځای خبر دا زمنګا یو تعلق ته سعودي عرب سره یو خو زمنګا غو سره مذهبي تشلی زیات ته کنه د حرمین شریفین لوجی بل خو شه زمون یو ډیر فرندلی تعلق ته سعودي په هر مشکل وخت کې د پاکستان مرست کړی دا هغه خلاف داسې قسم بیان ورکول پدی باندې ځکه خو باندې چې من هم پدی باندې ډیر سخت ریاکشن شو کړی دی بیا ورګس لخوا هم پدی باندې ډیر سخت ریاکشن کوم دی هغه خو شه زمون بس پدی باندې وی دا زما پرسنل رائے دا زما ذاتی رائے دا د پی ٹی آی سره تعلق نشتا نو هغه خو ظاهر خبر دا خو نه د ملک په حق کې بیانو نه هغه د پارټي په حق کې بیانو او نو دا داسې قسم سچویشن وو چې پدی کې هغه سعودي عرب خلاف داسې سم بیان وکړي لکه مطلب بیس لیس یو قسم لا بیان او د دې سزا چې کوم دغه ملاو شو دا خو سزا خو ورته ملاو شو ډیره ګټه سزا ورته ملاو شو انا کې ما تاسو ته ویل قرباني لګړي رضات ور کړی کو ګور ما لایک ډیفرنٹ پولیټیکل پارټی چې کړه داسې حالات خراب شي لکه پاکستان پیپل پارټی زو ګور لای پاکستان مسلم لیگ نو نو ګور چې کله به داسې حالات خراب شو نمونې سیاست کې خمدا غدا کنه و پارټی بدباو سی بل مخه ترې سی بل بدباو سی بل مخه ترې سی چې کله طریق انصاف دباو شو لایک مطلب حالات خراب شول نو صرف دا کس چې پارٹی زمدی ساتلی بالکل ادروایز کز پیپلز پارٹی وګوره مانو بالکل چاتل چې خوماتا س مطلب هغه طرف نه اکټیویټیز یا کمپینز کا ونا الیکشنز کې اس سم نخکاری دل سو دا یو کس دا سیو چې مطلب دنیا جمع کونا خبري اترې سو کې دې سی عمران خان یا چکم دا خان صاحب چکم دا پدی من خپويږي او خلق واقعي چکم دا خلق هم دارایي چیر دا ندی کول پکار دا دا سیزن انالیټیک خطر ته وای چې یار دا گندم ولا سماج ردا اوس روټي خوشو کړه قیمتونه کم شوي دي پاغه من چکم دا روټي ول دکاندارانو هم یو نو احتجاج شروع کړه دا چې 25 روپے کی روٹی ہم کیسے بیچے ماخل چې چپاتی چې کومه په 100 روپے اسلا نه چې کومه 25 روپے شوه ځې اسلام آباد ریټ ته خو ما پنده ریټ ته خو ما نو هغه وی چې گندم چې کوم دا ارزان شوی دی نو گندم دا غس سچویشن دا دا غس سچویشن دا دا گندم ولا سم ماجرا دا بهر نه راوړل شوی دا هغه چې وی چنجي دی چې کوم خپل دی هغه خرابول دی نو دغه معنی کله ګرانه راته واچ ګورې جی نگران حکومت کې پاکستان سیراز بخانه غړم یو بریک والا ما بالکل بالکل بیکوز دا ضروری سوال ده چې په دې خپل نه پوي کوم زم چې خلک هم پوي کوم ځان نه پوي کوم بیا په دې باندې غب شپ لګو ګرانو کتن کو خلک مړه شند ما چې ته بالکل مسې فو صرف مونږ سره اوسې جی گرانو کتن کو زلبیت اوس په خیر پختون غواچه پریش ری هر کله وی گرانو کتن کو سټوډیو کې مسر شیراز احمد شیرازی موجود ده کرنٹ چکم دی حالات مان دی ڈسکشن روان دا بریک پکیرہ لے اگر ڈسکشن اس کو مات شوے خو بیا وے کنٹینیو کو مستانش تا موسم ډیر مزدار دا بہر نرے نرے باران وری جی او موسم چکم دا سخت گرمی و تبائی والے گرمی و دا درے ورج خو ما تو خو یو نو غ ہیٹ سٹروک لاس سر چے درد بی پی مے لوس لے
بیا غ ډایری مې سٹارټ شو ډیر خلکو دا پرابلم اچانک کوشه بیکاز اچانک دسه ګرمي خو چانه وسه ولې موږ خو لاوسه پوره د یخنی مزي وڑاو کولې شرازی تاسو انداز شری وشه دا एकदम دا ګرمي راته خو رپورټینګ هم کوي نو فلیټ کې خو سخت ګرمي سړی ته لګي تدبرې خو ډېر سخت ګرمي وا د دې ورځې بچرتا کلایمیټ چینج لګو لوسه ګوري چې یخ بین یو دم یخ شي او چې ګرمي شي یو دم ګرمي شو ډېر سخت ګرمي وا بیګا خو سیوا دومره سیوا شي وا رپورټینګ کول هم پکې ګرانو انتهائی ډېر ګرمي وکنو د دلمر خدا سه چې په مخه سپېړې راکولې ما ویل دا مونږه مو غنو کړې د سپېړې 37 ډیګري په ایگزیکټلی حالا کنه جون جولای خدا نه کنه دا فلا مې روانه ده خیر اني هو تا مطلب زیبه خبر ته کوم چور مزدار موسم ده کنه نو سموسو پکوړو بریانی کباب وال موسم ده کنه او نن تاسو پر ده دال چاول پخې نو تاسو سره زیاتې نه ده شیرازی دا خو زکی بین ظاهر خبر ده پښتنه کې زه خوایم چې حکومت یو کمیټه جوړه کی تحقیقاتي تحقیقات وکړي چې زماده په دال چاول ولې پخېږي لکه چا لکه با چا چکن چا سو چا سو کدر نه مر نه خو بنه کوي کنه په کار ده کمیټه ای به جوړه سه کمیټه خو به تحقیقات کوي ادا سه کمیټه خو ډیره جوړ شي وي ډیر تحقیقات په شي وي اوس راغلی نه دی مخې ته که شه زه مر بس سه به ما باقي ته ویلو هغه باقي ده په دې لپاره درنه چې ولې خو غوس هم نشتی اوس دا مر بس سه ډیره دوه موږ کبیلې کستا ډیره خبرې ما پسې کا خیر هنیو ګرانه غتن کو شراز تر نه ډیره سخت زیاتی شوی دا چې زکی دو پر سپیشل چکم د دال چاول جوړي ما ویل ما سٹارټ کی مرته ویل ما زکی نن د موسم سموسو والا کباب والا چپلی کباب والا یا پکوڑے یا چټ بریانی ټاپ زونه باربیکیو کا خو سخو را تو کا نا نو دوکو جان بوج کینن دال او چاول رتا گډ کړی اصل چې د خلکو ترې سی پی خی خو موږ سره ډیره زیاتی کوي دا خبره ده دغه څه بالکل لکه مطلب زمانہ د څه غوسو باسي چې ما د پاره دال چاول په کار دا وزیر پورټری هم فیل کې من کار کوو نو سبا زیات منډ تر ډې وای او ایگزیکټلی سکن د خرابې جیل مردم تبا کوي تاسو پر خو ته مزدا سویټ ډش پکارو اسه شیکس پکارو بالکل یا چې ته مزدار غونې نو بریانی ټایپ زونه پکارو چې تاسو خوړلی اوس ایگزیکټلی او خیر نه یاو د سر به موږ پروګرام نه پس ګورو شیراز ټاپک د غنمو والو چیر دا سم اجر روانه ز په دې من خپل خبر نه کوم نه غواړم زه تاسو راځم تاسو نه غواړم کوم تاسو ګهري نظر په نگران حکومت دا موږ اخی تلاشو نگران حکومت تا او نه خبر دا نگران حکومت کار انتخابات کول وی ملکی تقریبا 90 ډیز د پاره غرازی په دې نگران سیټ اپ کې داسې قسم فیصله وشوي چې هغه د ملک اومه خلاف وي هغه د عین اومه خلاف وي ځکه چې عین د نگران سیټ اپ د پاره یو لار ته کړی په هغه باندې تل پکاره خو دې سیټ اپ کې هغه قسم کاونه نشل نگران سیټ اپ کې تقریبا 9 لک ټنا غنم چې کوم دی هغه دوی د شپږو ملکونو رال او تقریبا یو اندازې مطابق دا د 98 ارب نگران حکومت مطلب دا کار خونه 98 ارب روپو 98 ارب 50 کروڑ روپو دا د تقریبا شپږو ملکونو او دې کې صدا سیوما هغه دغه موجود دی جهازونه چې هغه اوس هم په بندرګاه باندې موجود لاره سره لوم ندي تاسو دین انداز ولا کوي د سومره غټ دا دور غنم ول قلت مون ته وخونه بالکل نو سومره قلت نه وای مړه خوش خالی خونه ورا وانه زمون د پنجاب سومره کسان دی غوي په غنم باندې غنم خلکو ته ورکو خلکو ته مور کو اوس زمون چې کوم د پنجاب کسان دی هغه غریبانان جاړي چې له غنم بس کیږي دی غوي فصل چې کوم دغه تیار شوی دی سرکاري ریټ او د پر تکړه شوی دی 3900 فیمن دا غنم چې کوم عام ریټ دی او مارکیټ کې اوس هغه دومره مجبور شي وي څوک 3500 باندې څوک 3500 باندې چې کوم دی هغه فی من خرڅوي هم دغه لوجه چې آل دې موږ سره دومره سټاک راغله دی او هغه غنم دی چې کوم کې پکې چینج دی سټاک پړې پړې خراب شي نو خراب دغه مې وی چې هغه کوم چینج پکې موجود دی او اوس دوی دا پته نه لګی چې موږ پدې باندې سوقو زمون کسان هم ته باور باندې هغه هغه استوالې او دې کې څه مطلب ریزنز ور ملک خدا سه حالاتو کې نو چې موږ مطلب حالات د سیمه سره خانه پینه پر غنم نشتا یا سنشتا موږ سره یا ملک ډیر حالات جنگ حالات کې او حالت جنگ چیو چې خوراک سکاک سونه موږ سره نشتا نو دا ډیسیژن اخستنو ضرورت څو دغه د پاتې هیګات روان دي ابلرز د فوډ سکیورټی چې کوم وزیر دی غو طلب کړی په فقہی کابینه او باقاعده تقریبا درې رکنی یو د غروان د کمیشن جوړ کړی شو دی د شاندې 14 رکنی بل جوړ شو دی دغه مې تحقیقات روان دي چې اخر څه وجوهات وو چې دوی دومره غنم د بهر نه راړل حالانکه مصر خپل د غنم دومره سٹاک موجود وي اوس مصر دومره غنم دي چې هغه د کسان نه غستو لپاره اوس غریبان سوکي هغه دی خپل
چکم دی خرابی کی فصل جوی الریڈی دا پرانو لاسا ډیر زیات خلکو ته نقصان الریڈی نو زګه کسان هم ته باد مکه چکم تندورانو وال دی او ته هم سٹاک دا شان خراب راځي او هم هغه چکم کلب اغنه هټ کې او زیاله پنجاب چکم ملانو کوچه روټه چکم دی هغه ارزانه کړو هغه باندې مګو ته تحفظات دي نو هر طرف نه داسه قسم پیسلی او شوی پنه ګران سیټ اپ کیو ما اوسمه چې هغه کې نقصان کسان ته دی هغه کې نقصان عام ولست دی هغه کې نقصان عام تندورانو ته دی نو عوام سوکی داسه قسم پیسلی همیشه دوی چکم پاکستان قسمت دی چې دوی فیصله کوي دوی شارټ ټرم د پاره کوي دوی لانګ ټرم د پاره سوچ نه کوي د دې فیصله تک اصل چې ونه کنه پاکستان چې هغه ملک نه چې غندم یو نو درآمد کوي پاکستان هغه ملک چې غندم او چاوله برآمد کوي برآمد کوي ایگزیکټلی هم دا شارټ موږ چاول سره پورا دنیا چې فیمس دي چیر پاکستان دغه چاوله ډیره فیمس دي موږ چې کوم دي ډیر سونه بهر روان دي د درآمد ضرورت نه نو ځکه خو چې کوم دي په تیر چې کوم مسلمانو په کوم نو کې روان دي په کوم تنقیدونه کیږي او اوس یو بلمن الزام لگی بلمن الزام لگی ته وستا سو بغدی خلیفہ باسی سے بودی کاکټ سے کوم څنګه چې سابقا وزیر اعظم دی هغه یو بل سره تل کلامی شو او هغه دغه شو وکنه دغه غندم سکندل باندې یو بل سره تل کلامی شو او هغه ته مکه بیا د فارم 47 فارم 45 خبر دغه وکړي خبر وکړي هم دغه وجه راځي اوس تیر چې کوم کابینه وا نگران سیټ اپ هغه پیټیږي اوس راتلی نشي چې دومره غټ سکندل په دې کې دومره پیسې لاړلې او هغه غندم چې کوم غنم چې کوم راغلی دی هغه غندم د خوراک قابل نه دی کی چنجی دی اغا چنجی دی خراب دی اوسم بندرگاہ باندې جازو حکم دی غولار دی زمون غنم کو سپویم ترانل او اغا سی کی پره پره خاص ل نو بدی تحقیقات روان دی او زهره خبر د ټول خلکو دغه مطالبه دا چې په دې کوم ککړ خلک ته کوم بدی کې ملوث خلک ته دغه محاسبه وشي دی غوې دی باقاعده شرز بخنه غلم صرف یو کال ولا ما بالکل بالکل السلام علیکم مسرت په خیر پختونخوا کی هر کله در تمایم وعلیکم جی دوانک طبیعت مزاج دے خدا مزرت چٹتا وی ڈیرے مدینہ رو دو درے ہفتے پہلے مو بس چھ چھٹی ملے گی نو رزو ٹول خے الحمدللہ الحمدللہ دار توش ترا تخے الحمدللہ اول خوب ز بدرنگ خلو ما چہرے بنے بلا گاؤں بے ابو دال چاول پکاؤں یار خو قسم بخودے مسرت چھ بریک ہوش وے کنا نو زکی سره مې سم اعلان جوړه ما ظالم لس منټه خو تا مور ته بدرنګ او فائدې راو خوولې مل په بدرنګ بو سو ګونا مې داسې چې بدرنګ نو تا صدا ډراما را سره کړې دا بیا زکی دې کې چې ما خو د خپل خوانو دا ټوټکی خوولې چې سکینه خوشي مېډه خوشي ګرمېګانو چې دا استعمال ډېر ښه شه دا بالکل بالکل زکی بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام مسل جی څنګه تاسو خیر ډېر مدبس را لیداسو جی جی الحمدللہ ټول مس کومز ډېر زیات مس کومز تاسو بس موږ هم تاسو مس کولې کنه چې مسترات چرته لاړه بس اوس عالم سر دی غلی دین ډېر مجبور شو ما چې دا دای سرم خبر او کښې راز سر جی جی ولې نه ولې نه السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه لې خیر تاسو الحمدللہ ٹھیک ٹھاک سر ما دا تپوس کوم چې څنګه تاسو چې ویلو او دا مې ویلو چې شیر افضل مروت چې دی هغه ډیر کار کړی او کنه دا پټی بری کې بشکا او هغه ته چې سزا ملا شو دا هغه خپل مرزي ده کنه پټی خبره ده لیکن ما دا وی چې بانی جی هغه دور چلیږي نو به دا سوشل میډیا باندې یو عجیب شانته غن چلیږي نو دا هغه عزت کې ډیر نغه کیږي کنه لکه بندای چې هغه پټی دی وجنه دا غن کیږي لګي نو دا هونه ورې ما څنګه چې مخکې خپل خبرو کوم دا خبره وکړه چې لکه هغه چې کوم پیغام دنه کوم ورکی هغه پیغام بار ته صحیح مانو کې نه پورتل کیږي مختلف داسې فیصلې پارټي کې وشوي چې د خان سیب یو فیصله بهر به بدلاله لکه د مروت سیب ضرور حوالی سره هغه کله د کمیټ ممبر جوړ شو نو هغه کوم داسې قسم سره فیصله نه وشي خو مروت سیب چې کله بهر راغی نو هغه وی چې بس خان سیب دغه فیصله کړی دا بیا د غینه مخکې د اسد قیصر سیب یو پریس کانفرنس کړو او هغه دا ویلو چې زما رور نوم خان سی برکر دے دا خیبر پختونخوا سپیکر دے پارا او هغه د څه قسم فیصله نو وشي هغه بیا غ سپیکر نشو دا څه قسم مختلف وخت کې مونږ ګورو چې دا څه فیصله کیږي چې پورې خان سی ابن نه دا نو اصل حالات فیکس مونږ ته نه پته لري ناراضي ایگزیکټلی هم دا شان تر کوم چې اصل ایکچوال چې کوم حالات یې بهر ناراضي هر څه دین لایټ یې خپل د مرزي خبره بهر کوي ځکه مونږ دی وخت کې پارټي کې ډیر زیات ګروپونه دي په دې باندې مې پورو پروګرام کیږي لکه مطلب زما خو تقریبا هم کال ځکه کور کومه دی وخت کې یو گروپ دا عاطف خان صاحب دی یو گروپ دا اسد قیصر صاحب دی یو گروپ دا وکیلانو دی مسرت کال مندی ته
جی زاورم لگی ہاں جی ہاں جی خیر د مسرت خپل خبرو کو زکه چې دا خو بیا شیراز تب سره کی خپل پراپر دا وی چې به داس کی گی څنګه بودا ټیکی گی دا کنه دا بس ما به څنګه به دوباره دا صرف او صرف یو حل چې کلا پانی چې خپل بهر راوزی هغه ګوري هغه د پارټی چې کوم باغ ډور هغه سنبال کی نو هغه پس پته لګی چې کوم کس څه قسم پیغام راکو زکه دغه ټول ګروپونه دي هر سړی بل باندې تر کېدنه کی ټول ګران کر موږ رپورټرز د پاره دي لکه مکه بچو هم پیټه کور کولا یو خبر من تراغه من باغه خبر شیر کو دوشوا دو زینو کنفرم کو اس مختلف گروپونه دی هر یو گروپ ولا خپل د مرزه خبر راکی او هغه خبر کنفرم کول لپاره منګه به سلو پنزو گروپونه سره په پاره کې دن رابطه کو یا منګه خبر ورکو ځکه چې په کار دا مطلب من یی کو چې ته من په دې خبر کې استعمال نشو دا یو قسم د خپل د مرزه خبر راکی مې به خبر دی هغه ویل د پاره وی اتنټیک نیو یا هغه فیور د پاره وی نو من تر دې زیات مشکلات چې مطلب د پی ټی آی هغه ایکچوال چکم بیان نه دا هغه منګه سنگ عوام ته پورتري کو ډیر مشکلات من تر راځي رپورټرز ته رائټ نو دغه مشکلات دي خیر تھینک یو سو مچ مسرت کال کوونه پر یو جهان مننه ګرانو کتن کو تھینکس ټو شیراز احمد شیرازی چې هغه موږ پروگرام دراله ډیر سيزونه نه داسي سيزونه باندې موږ ته مغه زرا کلاکل او مل درم تاسو ته په سیګمنت خلګې دلای تھینک یو سو مچ شیراز او زه بنا د دال چاوله به تخوري ته بریک یو سیاسي بیان ورکړې چې موږ بہت پسند ہے نو تبه اوس خوري او ته دا دال چاول خوري بیا به ته کوټه زه اني بریک ګرانو کتن کو زکی سره یارانه خود ولا زړه ده کنه وی ما ته خدا چاول خوختی موست لایو کې چې تزه به کمیټه پکې نو ما نو بس تا ما نه چاول خور بیا به تزه یعنی یو ګران کوتن کو وخت د وړې شان دمې ول دمې نه واپس شته بل بل بالکل ما صرف او صرف موږ سره اوسه کتن کو زل بیتا اس ته په خیر پختون خوا چې پریشې هر کلی وای ګرانو کتن کو نن جمعې ورځ دا او موستلی کتا سو ګو نن جمعې پر جمع سرا ایڈوکیټ تانیا وازی او همیشا اگر راضی او ډیر د مختلف پهلوې چې هغه باندې موږ سره خبرې کوي سې ټاپک سې کرنٹ سې ایشوز دي نو هغه موږ اکثر ډیسکس کوو تانیا سره بیا تانیا چې کوم دغه باندې رڼا راته چي نو ګرانو کتن کو رائټ نو ما سره دا ایڈوکیټ تانیا وازی راځي چې وته هر کلی وایم السلام علیکم تانیا سنگے السلام ز شام ته سنگے طبیعت ته خدا ٹھیک ٹھاک تانیا لاس ز بالکل ٹھیک چا تھینک یو سو مچ پختنه د پاره لاس پروگرام کی تاسو غایبان آ چکم د یو نو تعریف شویو اگر سنگا چے لاسٹ ٹائم پروگرام کے آئی تھنک سو سما وائٹ اینڈ بلیک کائنڈ آف ڈریس اچھا والے نو مر سرا ایڈوکیٹ عثمان انور صاحب راغلے ہو نو اگو چکم تو جمعے ورا جو نو وائٹ ڈریس شلوار کمیز اوور سرے پاس بلیک کوٹ اچھا والے ہو حالانکہ اگر ٹو پیس ٹائپ اچھا ہی کرنا جو رنگ وکیلا نہ چاہیے نو ما سر جی تاسو دا وکیلان چې کوم د جمعه پر جمع دا ساده کپڑے وا چور پاس کوټ وا چا نو غا د کی بس ټیک شکه نه بوجه بکمال تانی هم دا سیو جی نه دا چې مالا غا د خپل وکالت شوبه سر ما دور امینا کای چې ساڑی ما چې نو وایټ وا چې رات پارو نه ساڑی نو مال ساڑی وا چې نو وایټ وا چې پاس غا بلیک اون دی بلیزر پوا چې نو آی واز لایک یار دا تاسو ډیر شوک سره کو مالغه مند خو ساڑی سوټ کای نو غا د کی یس یس تانی ما کتل د ډیر اکټیو دا اورډر مطلب یو قابل ده زما تعریف وکي او یس هغه تعریف وکړه وکیل تعریف کی غټ خبره ده نه نه هغه ډیر تعریف وکړه چې واقعي تانیا سره مطلب ډیر وي خاج او قابل چې نه دا یو سو هغه ډریسینګ مره خبره مو جوړ کړه مال تانیا خو چې ډیر کم زګور مچې مال په نور چنل باندې کلاړ شي نو تانیا سره کپڑے مچولی نیلای مچولی ڈیفرنٹ خوچے مال کل دے ما پروگرام تر غری دی ام دک وائٹ اینڈ بلیک ڈریس آئی تھنک تو کوٹ تزی دینا پس پیا کوٹ سے ذرا عالم ہائی کوٹ کی مکیسو ٹیکس میٹر رو اغا سر روان ہے موس نو داس وای تاسو یونیفارم کې راځي او زه اره واره ما پاره ما ساړی اچولې په پای کوټ کې دې ساړی کیری کوم اټس کوائټ ډیفیکلټ اسی کیری کې یار کوټ چې کچری چې شوک دی شوک دې دي او شوک ایوری ڈے شوڈ بی ڈیفرنٹ ڈیفرنٹ سٹائل ڈیفرنٹ ڈریسنگ تاکہ اگلے آپ کو دیکھ کے بور نہ ہو جائیں کیا بات ہے اچھا وکیل بھی ہمارے یہ سوچنا شروع کر دیں ایسے وکالت کے چور مجھے دا پختنی را گلی دی کرا دیر ٹیلنٹڈ دی دیر خیستا دی اور یو چینج را روان دا دیر میسیف ینگ مطلب خلق را روان دی پکے پختنی ډیری دی پختنی اوس ماشاءالله ډیری دی کنه تانیا ډیری دی خطا سو د ټیکس حواله سره خبر وکړه لاست ټایم موږ پروگرام کړو د ټیکس باندې او چی ټیکس باندې څه کول پکار دی څنګه ځان یو نو هغه پکول پکار دی د ټیکس دوا وکیلان دی خلک نه پویږي د ټیکس یو هغه وکیل دی چې په های کورټ کې سپریم کورټ کې کیسونه کوي لټیګیشن هغه توای صحیح سو اف بی آر په پینل یو ټیکس هغه د پکور ناسي ساري
تا فایلر کوي کته نان فایلر استا ټیکس ریټرنز در جمع کوي نو بداد وو کی فرق ته خلق په فرق نه پیږي زه چې خلق ته هم زه ټیکس لایر ام یا زه د ټیکس کې سونه کومه هغه ته اوس فایلینګ کوي ته دا کښنی کښنی کارونه کوي زه ته هم خانه باد زه فایلینګ نه کوم زه په های کورټ کې کښنی کښنی و لټیګیشن کومه خلق ته دا سنس نه ستر اوسه چې ټیکس ولا کښنی کښنی کارونه کوي که څه وړ کیړ کی کنه او ته فایلینګ کوي فایل مال زما فایلینګ هم بل چا کړی دی الان کې زه د ټیکس دغه امپلایر یم لیکن زما ز فایلر بل ټیکس لایر جوړ کړم ولې هغه کار زنه سم کوي ته دې باندې مولش کومه غس خلاص کړي چې اوس ته سو کتا انیا دا ټیکس ولا مطلب تاسو یو نو هغه غدا نو د دې باندې تا انیا اورال سګ کړي که زه ما تاسو پرابلم دا ز فایلر یم او ما ته بار بار ایمیل راځي چې بای خپل جکم د پیسې میسي د کم جړې تیر ته جمع کړه ته جمع کړه ته جمع کړه حالکه ما زونه مرته جمع دي بیا ما ته ایمیل زړه ریږي نو زم چې تا د ایمیل هم درځي شو غوز نوټیس بم د خلی هغه بعد به کمشنر اپیل دی هغه بعد ستا ټریبیونل دی بیا های کورټ دی بیا سپریم کورټ دی نو دا رنګ ته ټیکس نور کوي بیا به ته کورټ ته راځي نو اکاونټ په پیسو ډکی نو بیا خو په کارم دی خو چې اکاونټ کو پیسې نه نو بیا ول هغه اف بی آر والا په ګردو خبر دی په اکاونټ کې څو دي څو نه دي هغه چیک ان بیلانس یې ساتل او نشته پکې ګر دا څه خو ته وایم ګر چې اکاونټ کې سم نه پکې ایون کې زه سالری م ټول اخلم کیش کې یو نو اخوا دي خو ایکسپنسز کې ورکم نو ما اکاونټ کې خو پیسې اډوي نه تو خو کیش ما ته ایمیل ساتي کیش خو لا خطرناک دی ما سره بانک کې پیسې چاونو ټایم نه کنه تانه کیش خو لا پټ پټه کې ساده خبر میں چاہتر میں خکڑا اینی او تانیا زمان چل لگ دا خلق پوئی کا چی ان کیس دا سی کا خلق ہوتا ایمرجنسی یا سی ٹیکس حوالے سر سی کا وانا غواڑی سور تا پرابلم زی فائلر دی نو فائلر نا دی نو زان با فائلر کئی سنگا او اس خواہ کا دی ایف بی آر آگا دی لسٹ جاری کئی شپاج لکا خلق ہوگا چی نون فائلر دی دا غوی سم کارز گرد بند دی اس خا چې کوم نان فایلر کوم نان فایلرز دی ټیکس نه دی جمع کړی شپږ لکه پاغه کې کسان دی د پاکستان غلیست دی هغه موبایل سیم به بند کړي موبایل څه چې سیمان دا غوي په نوم دی هغه ګرځوس بلاک شي ها نو مطلب هغه نمبر به دوه ولې بند شي ګرځي بیا بل نمبر هغه واخلي نو بیا شاید بانک اکاونټ سم بند شي هغه سره بانک اکاونټ اکسس هم وسی نو ډیر اوس چینجز روان دي مطلب دې باندې اوس سختي سره کار روان ده ډیر سخت کار روان دي مطلب هر نوې ګورنمنت چې راغله هغه د ټیکس کې ډیر شری فارمز شروع کړی دي اوس په عدالتو کې اول 90 ډیز کې به د ټیکس کیس کنکلوډه دی اوس نوې حکومت پالیسی ده چې به 30 ورځې کې ډیر ورځې کې به ته د ټیکس ګرد میټرز کیسونه کنکلوډ ہے چی ار کیسی 30 ورځې سبالا بنځي ولې پای کې ریونیو ده ریونیو مطلب هغه څه استعمال کرده چلیږي پای کې بلینز اف بلینز ریونیو ده چی پساو ده تانیا ډیر داسې سندکاران دي ډیر داسې غټ خلک دي چې کوم غټ غټ بزنسز دي هغه فایلر هم دي هغه چې کوم نه دا کیش ترانسفر اخوا دی خو دا ګوره بلیک منی دا هغه بلیک منی دا حواله سیستم دی هغه حواله سیستم کې ستا غټ غټ خلک انوالو دي ستا د کسٹم افسران انوالو دي ستا نور ایون ستا اف بی آر غبم انوالو دي نو هغه پر دا سختی دا قانون دا رولز نشته چیک اؤنٹس ور بند کیا سیمونه ور بند کیا هغه سره ځکه چې موسلی خلک چې کوم فایلر دي کنه تانی اوس جاړي د ریزن از چې بار بار ورته دا شهر اوړو دا شهر اوړو دا سه او منتھلی کا آی تھنک سو 6 منت نه پس سه پیمنٹ هم جمع کوو نه ټیکسز هم ور کوي او ور سره چې کوم دا هر شی ما دې غهری نظر دي ا غریبان کا اکاؤنٹ کې لکه درې لکه روپۍ مې ایکسترا راشي نو غې پوښت تا چې مونږ شروع شي نو دا عام دا فایلر کا چې کوم د ماته لګي چې غریبان استون سره مخه ده او دا غټه بلا غانې ناس دي اغه خو بلیک منی دا اغه خو بلیک منی دا حواله په سیستم دې باندې استي حواله په سیستم دلته پیسې راځي اغه خو بل سورس دی دا موډ اف ترانزیکشن ای سورس ای بل یو دی باغه کی اغه کس چې دی اغه اکړه نه دی انوالو اغه س نورم افیشلز هم انوالو وی کسٹم والا بلوچستان کی اوس دا تیر او دا بلوچستان کی دا وکي دا کسٹم افسران ونیوالې چې ایرانی ڈیزل کی انوالو جی سوچ والو کو دوی اور باغه کی 60% پنجاب افسران وی بلوچستان کی دوی دغه سوي دی پوسټینګ سوي دی الته کار کوي نو دا ګد سسپنس سسپنشن
سسپند خو بچو ورځو پاره کنه اور په بلوچستان کې څه چیک پوسټونه دي پار چیک پوسټ پیسې اخستل کیږي او بیتای لکی بلوچستان کې تاسو بلیک منی کساس ایرانی ډیزلی تیل راځي تاسو هر شي هاو دی ګټ منی اند دی ریلیز یو چې بیت لاس نه داس خلکو پر سب یو نو هغه صح دا ملک د انفلوئنشل اور د سرمایدارانو اور د وډیرګانو ملک دی اور په دا ملک کې اوسم غریب ټیکس ور کوي هر مختلف ایگزیکټلی دټس واټ آی ایم سینګ چې کم کس غریب اوس فایلر ده کنه نو هر طرف نه غلګي ده فایلر کوم ضروری ده څه غټي پلازې دي ک ټوین سټی ده ک سوک چین دي ک سلور اوکس دي څه چې نوې بلډینګز دي دا ګر د بوکس ولې دا ګر د وخت سلس ولې یو فلیټ 8 سے 10 کروڑ دی موږ وای ملک پیسې نستا سو دا پیسہ د کم زیرا روان دا دس از اول بلیک منی ایگزیکٹلی او دا خلق بهر نه لګی او دا اگر دا بلیک منی دا چدوی دا ته انویسٹ کی اور دا واخه اگر دا کیش مانی سسٹم روان دا او دا چ کم دی واقعی لا بلڈنگ پراپر مکمل شوی نی الریڈی بک شوی او یو نو کنسٹرکشن لا ختم نی سٹی دا یو اپارٹمنٹ 12 13 کروڑ دی گر دا خرچ ولے پیسہ مجوی پاکستانی قوم پیسہ نه لری دیکھسو چیتہ دا شیانو گوری تہران سی چدا پیسہ د کم زیرا روانه تا دا خو داسې نیم خلک دي کنه چې هغه سره شتا هر چا سره خو نشته نیم خلک غریبان خو دا روټۍ قیمتونو ته ناس دي چې شکر د 5 روپۍ کا مسله نو روټۍ به 25 روپۍ کې رااله نیم خلک خدا سي دي غریبان موسلی مډل کلاس طبقه پاکستان کې پاتې کیږي ډېر داسې چې هم امیران دي خو زایم له ټیکس نه بچتي قانون هغه پر مطلب سخت نه دا هر شی هغه ته ورکړي کیږي اوس ته موږ دا لګیاو شراز سره مال د غنمو ولا چې ماجرا ده نو دا اوس کدا غنم ماجره تو ګور نو 4 ارب روپے 98 ارب 50 کروڑ روپے یاد کړي چې دې دې کې راغختل شوی دی جهازونو چې غنم خراب شوی دی پراته دی لاره رسیدلې نه دی بندرګاو باندې پراته دی ولې دا پاکستان ته ضرورت هم نو دا غنم وال کنه پاکستان خو خپل غنم خپل برآمد کوي چاول برآمد کوي نو موږ ته صدر چې موږ درآمد کو نو دا سيزونه اوس وایي چې کمیټې جوړی شي به انویسټیګیشن کیږي خیر شپږ مستې به دا سيزونه رواني بیا به غنه پستر راضی هغه به موږ پته لګي اور هغه دور هغه وخت لیر نه دی چې په دا ملک به دا ډوډۍ نه غنم به نه دغه به نه خلکو ته پاره هغه وخت لیر نه دی هغه ډیر نزدې دی اوس ته لګي چې آنے والے وختو میں حالات ورست کې دی شي ورست کې دی شي چې تانیا یو بل خبر راته کړ نن سبا په سوشل میډیا باندې ډیره وایرل دی ته دی شرفزل مروت نه پات ماته لګی ته مخته شرفزل مروت خورکای نه دای جان سو نه داغه جان سو خورکای خوس کور کې نسته ان په کور کې دک شنسته خدای به خیر کی هر طریقه کار بور ته وشي خدای راته وای چې په سوشل میډیا تم نه زبر ډیره تیزی سره روانه یم موږ والا بل مشال دا د پی ٹی آی والا او بل تاسو میو نه په سوشل میډیا باندې ډیر زیات مخته روان یو ته دې تاسو سټریټجی دا ته څه کو دا سره که پیسې مېسي خو نه پلګو نه نه سوشل میډیا باندې خو زه د غیر اعظم زما چې څه جرنی دا غږ شیر کوم کم ته پروګرام کې غډیر زر وایرل کیږي اغه نو زه خو زایم نو لکه ځان متاثر دا ډیر زیات نو واقعي چې کلم پروګرام کې نو ډایرکټ وایرل کیږي دا دین دا لخته که څه بل طریقه کار دا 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 زه دا زه او دا ثاني دا وای دا زه دا زه آی می مای سلف فال کانسپټ تا پکې ها او ها مای فیورټ دانیا دار ته وای چې رائټ ناو خبر پته شرف زل مندر اعلی چې کوم د ډیسیژن غستل شو وای تاسو چې لګی چې زګه تاسو هم خپل هم ایڈوکیټ یې نو دا آیا خو یا غلط وو یا ملکی بقا کې صحیح وو چې کوم پی ٹی آی پارٹی دا هغه کې صحیح وو نو سرای په لره شیر افضل سر چې د ایز مشکولیک د ایز ما سینیئر هم د ایز مشار ورس کورټس کې ملاقات هم کیږي هی از ویری ګډ لایر کریمینل د ډیر قابل وکیل دی جج پات سوې دی بهر سے تعلیم کړي دی ایول جینیس د دې تمام ایول جینیس دی نو پی ٹی آی چې دا بدقسمتی آیا دا چې دوی ش اور قابل خلک په پارٹی کې نه پریشتي یو خو پی ٹی آی اس انګل سره ماته سیاسي پارٹی نه معلومیږي نو ویژنری پارٹی دا دا سیاسي پارٹی دا نو ویژنری اور دوی په پارٹی کې خلک چې دي اوس نه لایک چینجز را روان دي یو ور یو جوړ سی بیا بل جوړ سی اوس نوري پارٹیانو کې هغه خلک دي یعنی سلویش سلویش کال اوسه شل شل کال اوسه هغه خلک دي ممبرز دوی پارٹی کې هر وار چینجز دي یعنی نیوی نیوی فیسز نیوی نیوی خلک
دارنګ خو سیاسي پارټي نه چلیږي نو نوزما په نظر کې پی ټی آی ویژنری پارټي نه ده او شیر افضل څخه زیاتی کړی ده کم ټایم چې پی ټی آی ختمه وا بالکل دفنا دیا گیا تھا پی ٹی آئی کو دا شیر افضل چې په پرا پاکستان کې جلسی وکړلې دا شیر افضل چې دوی په سر ودرې دی خور کی کورې ور ونړوي خور کی فیملی یې ټورچر کړه اخشه ور مړکی یعنی دونی زیاته د اذیت وکتې او دونی سفر سفرینګز اور دا ګرد باوجود هم نن عمران خان صاحب را ولاړ سوچ دی د کور کمیټي سم دورې کوي د هر شي سه دورې کوي ام نه خدای اوس شیرازی سټیټمنټ ورکړ وی وی نا دا وچی کم چې خان صاحب ول ډیسیژن نه کنه هغه بهر هغه راوځي نه مطلب هغه ډیسیژن سه بلی دو چکم دی وی اخو درې سال نه په دغه بیچ باندې کار کوي جست پاکستان تحریک انصاف حوالے سره اغه وی چکم خان صاحب ول ډیسیژن دی اچ کوم فیصله دی اغه ایز اٹ از بهر نه راوځي او اینڈ ہی سیڈ چی مطلب کی دے سی دو خپلو کے دا یو نو اگر جیلس فیکٹر ہم ہی کنا نو او شیر افضل مروت سٹیٹمنٹ دام دا چی ملاقات اجازت ہم نشتا نو دے کے لک کنفیوژن روان دا چی مطلب آیا چی دے کمیلا شیو نو ڈیفینیٹلی خان صاحب چکم سٹیٹمنٹ دی اچ کم فیصلے کڑی دی اگر وقت پتہ لگی دے لیوی نو اوس کې دې شي دې کې یو نو ابدا خوسوینه اوس بار چې یاره دا خان صاحب دا سټیټمنټ ورکړی دا بیکاز وای ډیر دا سه فیصله مخې ته راغلی دي چې کوم خان صاحب نه دی کړی اغه به ویلی سه بلی بهر بس بل راغلی چې په دې من سره ایلره ګور انټرپریټیشن از سمثینګ ایلس ته په پبلک کې راځي خبر او کې ته جلا دغه خې مطلب زی به جلا مطلب به هم صحیح او بالکل شیر افضل مروت کم چی اس مقبولیت دی فیم دی اغه په پی ٹی آئی کې دی چاغه نه دی دی اغه رنګ مشهور سو کده عمران خان بعد څوک فیمس دی نه شیر افضل نېشنلی انټرنیشنلی اغه شیر افضل مروت دی ٹھیک سو دا م یو ریزن کې دی سی چې دا نور ممبر چې دی اغه ډیسکریمینیشن په دغه کې ولې د ورور پېښور کې د یو آی ٹی منسٹر اغه هم دورې کوي د خپل د پوسټ نو پراپر یو پلانینګ دی د پسې کړه دی چې دای به موږ د پارټي سم باسو او دای به موږ بالکل ډیس اون کوو چې موږ د دس نه یو او په دې زوایم چې شیر افضل مرو خدا سے خلق پکا دي چې هغه مطلب په یو کال باندې خلق جمع کی کنه نو په شیر افضل کال باندې خو دنیا راضي دی وخته نو آی ڈونٹ تھینک اور ما ته ډیر پی ٹی آی فالوورز ویلې دي که شیر افضل لاړې پارټي سمج دا پارټي نه سپورټو مجھے خالی شیر افضل مروت دوجی سپورٹو چې دای په دا پارٹی کې دی بریو دی اور ہی از ا ویری گڈ سپورٹر اف عمران خان اور خوارکی په لایو چینل باندې ولا مخوره خوارکی ثانیہ دسه خو ګورته خوارکی خلک چې ما سم شو نو په لایو چینل ولا مخوره له آر هغه شی د خوارکی سو سو واس قربانی ډیره ورکړي دې کې شک نشته ډیر زیات اور اوس خوارکای ډیر ډیس هارد تی ماتا تو ان پی ٹی آئی از ناٹ ا ویژنری پارٹی اٹس ناٹ ا پولیٹیکل پارٹی اٹس یو ڈراما دا روانه دا ایون دیر ممبرز آر ناٹ سنسیئر ٹو ایچ ادر اغه خپل پارٹی یو بل سچ دی سنسیئر نه دی اور ایکچولی تانیا سوری بخانه غوړم بریک ٹائم هم شوه دی خو چې کله لیڈر جیل کې نو آئی ڈونٹ تھنک سو چې اغه سیزونا سیٹ کولې شي یا اگر مطلب اوورال خلق و سر اخبل چکم دا میسیجز دی یا چکم سٹیٹمنٹس دی یا فیصلی دی خلق و تور رسولی نو ڈیفینیٹلی چکم لیڈر دا نا دنو صورتحال با ام دا غا سے اپوزیٹ ہی بریک کا خلم دی من نوری خبری کو گرار کو تنکو دی وقت خلم بریک نی چرتا بل پلم صرف اور صرف مونگ سر ہو سی جی گرانو کتن کو زل بیتا استاد په خیر پختون خوا کی هر کلی مې گرانو کتن کو ایڈووکیټ ثانیا بازی مون سره موجود ده او غو سرچ کم ده ډیسکشن روان ده آل دو ثانیا ډیر سخت سخت خبره کوي زب ورتا مې ثانیا له گزارا کوا زکه چې ته وکیل اے نو ټیک شو ولې دنګ سې له گزارا کوا اني هاو ثانیا سدي خو وخت نن داس مزیدار موسم ده بران ده او زکی تا پر ډیر مزدار خلی پخلی کوي نو سدي خو وخت زکی خو ما خو په پلاو ډیر خوخته پلاو دا او تا چی شپه کړه دې زکی پلاو نه پخای هر ما خو پریشا فرست اف ال تانیا بازی ډیر زبردست خبره کوله او ور سره خدا په پریشا خبرو کوم غنا نن په تعالی ما ته پلاو خوخره غنا
پلاو نن ما سپیشل کم دیسی دیسی دال فریم جوړ کړه هغه بیا د سر سایلان کی ما دا شکر دا چې تا نه تا پر دا نو ویل چې ما خو نن پلاو پکړه دا نه نه او دیسی دال فریم دا ډیر زبردست دی یو پخلی دا تاسو خو مخک کول کی ټرای کوي او نه سر بده کم ذایقه دا بل دا پلاو نه مخکې دا دے مخامہ پلاؤ سے نیچے دے کم پلاؤ سے کم پلاؤ تو پلاؤ تھا سونا پلاؤ ایر بیشی دس سٹن بتا نہیں دار ایٹر ٹرائی کے وکنا سانیا وای دا دور مزے دار رستا پلاؤ ویر کے پلاؤ خا دای دو کیشتے پر او خرے وای تے بعد پلاؤ ویر کے دا پلاؤ بدے کل زندگی سے یاد ایا گلو کتن کو تان جڑے سخت سخت خبر کی لگیا دڑے رغسا کی او تان دا لاہور کے چکم دا بکلا سر شوی دا اسری سین چکم واقعہ شو وار دار مار دار وہ چا ویلا او اٹیک چا ویلا پولیس اٹیک کرے دا نو دے کہ س ریزنز وس وجوہات وس ویم چے لگ دا مغز را دا کھلاو کہ پدی خبر من دس س وجہ ریزنز وہ دا احتجاج دس پارو دا خلایر ز خپل پر من احتجاج کوي یا دا دا ڈیموکریسی اور زمج دا آئین دا دا غدا پا تا سلائر حضرات مس سیاست کی دیر حصے نا خلو پکی لکا دیر جمپونا پکی آغا پا دے مشتا سوک لاس نسی را چوائی حالانکہ لائر اسکار سیاست خونا دا کنا آغا پا دے چی مشتا سوک لاس نسی را چوائی اس پی ٹی آئی راواخا التے سچی لائرز دی آغا دیر سٹرونگ دی ہے اس کمپیر تو دی ادر کینڈیڈیٹس یا دا لیکن وکیلان مطلب لائرز تا قانون اور دلیلون ہر سورتا پتہ ہی هغه ما سیوا لایر دم سیلف هغه ډیر زیات پاورفل لري یعنی هغه هغه ځای لري چې بل څوک نه سي درلودي او پولیټیکل پارټیز خو په زارې تا غواړي تا چې راس از ما پارټی جوائن کا ولی سبا ستا کې سونه ستا سیاسي دغه کې سونه لایر زی پېشي جي او سچ غټ کریمینل لایر دي هغه ته وګوره په پی ټی آی کې دي او دی ار ډوئنګ کیسز فری اف کاسټ دا ډیر لوی فائدہ دی پولیټیکل پارٹی د پاره چې لایرز وسره نو هغه به لټیګیشن کورس دا ګرد سنبالي او ډیرینګ هم دی لایرز ډیرینګ هم دی دا ماردار سبا کې ول لاهور ول ماردار خاموشه زمو شو د پولیس خکیږي دا واره خود به خزیاتی کړي دا پولیس ذاتی کړي دا پولیس زیاتی کړي دا په دې چې هغه پرمن احتجاج شروع دوی ورغل دی لاټی په دخکاري چارج زمو سینیئر ممبرز به پاره کې د بارغه نو بیا موږ پارون سټرایک هم کړیو لیکن دا دی دوی وار کړی دی وکیلان هم کم نه دي پرم جی 9 کې هم دا خبره شوی و جی 9 کې هم د سه حال شروع شوی او او علی خطا پای التم سوی و لیکن دا دی چې لاهور بار چې دی پنجاب بار ډیر سترونګ بار دی او ار ار صوبې خپل بار دی نه بلوچستان بار اسلام آباد بار د ګردو غټ بار چې دی پنجاب بار دی او راځي وکیلان بیا څوک نه سپیر کوي او هغه ګرد بدمعشان دی هغه به مروشي وکیلان بدمعشان دی خا خا نو تانی دسه خونه دی نو دا وجه دی نه تو خو چې دا خبره دوره مار دار ته ولې راځه ما دا بدا ملک یار مار دار دی ته چې ټی وی ولې ورزی چې پورا من احتجاج پولیس چې دی اوس ډیر زیات خلک به کاروم کار لري ولې چې ته خبره ملک حالات څنګه دی اور شاید ڈیر روی سپورٹ اور بیک اپ ہم لری دا چاپ بلبوتے چی دائی دا گرد شیان کئی دا یو ریزن دی اور تچ ٹی وی والا گئی خواری ماردار دی پا دا ملکی بل چی شستا پروڈکٹیویٹی نستا آئی ٹی نستا ایڈوکیشن نستا ایگریکلچر نستا ستا یو شیم نستا ہیلتھ یو شین اس هلته نستا ټي وي تا ولګو مار دار دی هغه وی هغه وی هغه وی ټران جنډر زولار سے پولیسانی اٹھا کوله چې مضبوطی وله او وکیلان را ولار سے پولیسانی ول پولیسان ولار سے وکیلانی وله نو دا ملک ورس پورس دی یار بیک فوټ باندې روان دی بیکاز اف دی کرنٹ سچویشن حالات کې چې ملک بهتري تر لاشي بیکاز ګرانو کتن کو ځکه چې دی وخت ما ته لګي چې عام عوام پیسې او کې ځکه چې غټ خلک چې کم دی یا عام عوام څه ډوډۍ پیسې نسته دا شام ډوډۍ څوک نه لري دا دا پرابلمز دی اني هو تانیا دا رته وای چې تاسو مطلب انټرنیشنل لیول چینل سره هم کار کو نو التا د پاکستان ایمیج حوالے سره تاسو نو کوېشنز هم وکيږي نو هغه رائے سره د پاکستان ایمیج حوالے سره چې کوم دا کرنٹ سچویشن روان دي هغه سره ای لري د حوالے سره رائے خو زموږ په باره کې څه کوم د شر رائے نه لري صحیح څه کته یو ای میډل ایست ګلف لم لاړ سي هغه تا په دې دا کم نظر باندې ګوري چې دا پاکستانای دي نو د بس ایون کته نیبرینګ کنټریز راوخه ایران راوخه چائنا را واخه بنگلہ دیش را واخه افغانستان را واخه بھارت او بھارت را واخه پائے کی او چائنا ز مسرا سرا دی باقی نور ایران را غلی دلتا
وفد او هغه وفد راغلی لیکن برته د غی لاړی اس پروډکټیویټی نه وسوله چی شو وسوله اسم نو وسو یک سو موږ د دې سره ډیر چکم دا تجارتی معاهده وشوي او چکم دا اکانومي باندې سکیورټی سیزن باندې هم ډیسکشن شوه نو چې هغه د امپلیمنت کینو موږ خو وایو چې موږ تیل دا ایران سره دلته امپورټ کو لکه انډیا چې امپورټ کوي صحیح سو دلته به بیا ساتل ډیر ارزان نه ټیک سو مش خدا شي غواړو لیکن مش د آی ایم ایف دونی قرضدار یو سانکشنز په مش دونه ډیر دي په داسې چیز مش نیبرینګ کنټریز دي په دې سانکشنز نشته دونی لکه په مش چي دي ولی مش د آی ایم ایف ډیر قرضدار یو نو مش به دا غوي خبر اول منو بیا به مش راځو خپل خپل فائده خبره به ګورو صحیح سو یو چاینا ساسه د سره دی په دا ګرد سچویشن کې هغه تا خو به دی کوي ته لاړې په سی پیک کې دی امریکن کونسلر مان دی الته چی شورته سپیچ کوي هغه سره چاینا ډېر اوفند سو گوادر کې عرب رستو ګوره ټیررست اٹیک شروع دی پاروند مسکینان پنجابیان یې وژل ډېر غریبان وي صحیح سو نو یو چاینا دی هغه به مسولاټ سي بیا به موږ په کم ازو د سی پیک الریډی چې کوم دي 2 اگست کار هم نه دروان سکیورټی نشته نه سکیورټی نشته او خلک واقعي د سچې ریزن دی نو زه دا وایم چې مش فورن پالیسی بالکل فیل د سټراټیجیز مش غفیل دي او په دې باندې ډیر کار کوم په کار دي کنه مش به بیا دنیا ایون ته اوس هم ګوره جوډیشری کې مش لاس نمبر باندې پولیس پولیس کې یو نو د موست کرپټ پولیس چې دې مش غدي پاکستان پولیس از د موست کرپټ پولیس پر دنیا کې کته ریټینګ راوخه په پر دنیا کې اډیوکیشن کې موږ وی ار نو وير وی ار نو وير ان اډیوکی اکانومي خدای موږ تباہ ده آی ټی تباہ ده موږ ایون ته انډیا لا ورسه د انډیا یو سټیټ دی ماشترا هغه یو صوبې آی ټی چې دا هغه چې کوم جی پی ټی دا غزم څه زیات ده نو الته اوس انډین دی سیستم جوړ کینا د دوی څه آی ټی پروفیشنلز په لندن کې یا په یو کې کې هغه مودي برته غوښتل وای راځي زه ته ټریپل تنخوا درکوم هغه ملک پریز دی راځي زه ته ټریپل تنخوا درکوم کور درکوم گاډي درکوم سر فور انډیا دوی ګردو نوکریانی پریش والی په لندن کې سنټرل لندن کې آی ټی پروفیشنل خپل ملک ته خپل ملک ته رااله او الته دی ار ارننګ ټریپل دارنګ سیستم ور جوړ او داسې په هغه زما قابلیت خلک دی برته مال راسي او موږ قابلیت خلک ټول بهر لاړل هغه برته لاړې موږ اوس روان دي نو روان دي نو روان دي وی ار نو وير ان دس ورلد وی ار نو وير زه خوایم وی پاکستانی موږ یو سکام یو وی ار ا کمپلیټ سکام تانی ډوره نیگیټیویټی خورند په کار پاکستان کې ډېر همداسې نورې سيزونه دي چې هغه یو نو ډېر خمر روان دي او مطلب انسان یو ستا ایچ ایس ان کالج اوس ون اف د بیسټ کالجز ان پاکستان دا هغه پرنسپل ستا هغه دی ریزاین ورکي دا لږ نقصان دی ستا سه یو انسټیټیوټ وو دونی های پروفایل ا ګډ انسټیټیوټ اور هغه تر اولار سپه پدا دونی کلو کی آل ته صدا ریزیگنیشن نه رالی اوس رالی لږ نقصان اوس سټوډنټس کا بلوچستان یو یونیورسيټي دا غم بند د شپږ میاشتو ویر ار وی ار نات پروګرسینګ زدا وایما پروګرسینګ دا خبره صحیح ده بیکاز موږ پروګرس نه کو ډے بای ډے موږ شات روان یو جسٹ بیکاز اف ما ته خلګي چې پولیټیکل انسټیبিলিটি دا دی ریزنز هم کې دی شی او جسٹ بیکاز اف اکانومي اینڈ پبلکم جسٹ بیکاز اف اور پبلک چکم کریم یوتا غٹول بہرم روان دا اہم پاکستان تخپل چکم دا ٹیلنٹ یا اخپل چکم دا وہ کریٹیویٹی یا چکم وہ پاکستان نا سو اخستی دی یا سی مطلب از دکڑی دی اغا باہر صرف کئی پاکستان کے نے صرف کئی ڈیر دس سرمایہ داران خلق دی چھ اوس دجی نا خپل پیسے اخلی باہر انویسٹ کئی اول بہ خلق کو چکم مجھے یو ای کی خلق ہو دبئی کی خلق ہو نو غبا التن پیسے گٹھلے پاکستان اور اغا دور لیر نہ دی چتا دا پاکستان پاسپورٹ ویزا نہ در تا دا پاکستان پاسپورٹ یو ملک ویزا نه در لګی ډیر په مشکل به لګی اوس ما ډیر فرندز اپلای کړی دا شنجن ویزا سو دبي ویزا سو ګردوري ویزا ریجیکټس ولې زما کم فرندز چې اوس پیسې لري هغه ډوئل نشنالټی د پر اپلای کوي چې دویم پاسپورٹ وسره ښه نو په دې باندې خبرې کو خدي وخت مو سره کالر تزم چا غوسه بل خبرې کو السلام علیکم وعلیکم شیخان څنګه شی جوړی زه شکر ده بالکل ټیک ټاک یم تاسو ټیک یو انصار الحمد لله بابا فضل ده شکر جی انصار سمینه غواړو زه نه مدا غوښتم چې زموږ کوم سیاست روان دي دا خو سیاست نه دي دا خو د انتقام بالکل کوم چې راځل مروت
جی یعنی پدې باندې چې کوم اساس ملمنه ده زغ ډېر پیش کوم اپریشیټ کوم چې هغه خبره پر وکړه چې دا پاتې دی واقعم ختم هو نه بیا چې رضر مروت سره خاري وکړه او بیا چې رضر مروت پاتې او بالکل صحیح خبره ده زه دا غواړم چې کوم نظام موږ په ملک روان دی یعنی دا یو سیاسي نظام نه دی بلکې دا یو انتقامي نظام دی اوس پر څه دلته زموږ په ملک کې دا چې ټیلنټډ خلک شته چې هغوی ته موقع نه ملاوېږي دوی کار نه خو داسې خلک هم شته پریشي چې هغوی بالکل انفر خلک وي یا هم دوی په اسمبلی کې ناست وي په غټ غټ دفترونو کې ناست وي نو په دې وجه دا د ملک نظام نه شي چلېدی تر څو پورې چې پر دې باندې یو غټ سیاسي خلک نه وي چې نستلي یو ښه مطلب چې هغه تعلیم یافته وي اعلی ایجوکیشن والا وي هغه نه وي چې نستلي دلته زموږ پخوا به بالکل یعنی مسلم باغ به شی مسلم باغ کې بالکل دا شي دغه نه چې هغه تعلیم یافته وي دلته به سار سړی خپل ځان لپاره کښې نه وي بالکل صحیح خبره ده بالکل نو بس په آخر کښې یو شعر درته وایم ځکه زه یو شاعر یم جی ضرور ولې نه ولې نه زه یو شاعر یم ما کتابونه لیکلي دي ها جی راته ووایه کنه شعر زموږ احمد چې دی موږ ته هېڅ هغه هم نه راکوي زه د پښتو شاعر یم یو شعر درته وایم ضرور ضرور ولې نه وایي نن چې زه له ځان سره مېلمه یم نن چې زه له ځان سره مېلمه یم تېره زه په یار پسې پرې خوله یم واه ځان سار بابا خو درمل ګرځوم حکیم نه یم بالکل ځان سار بابا خو درمل ګرځوم حکیم نه یم تېره زه ویستلی خاص پر زړه یم ډېر اعلی کمال بس زما له خوا څخه چې کوم مېلمنه ده دې ته م سلامونه ډېر کوم زه ستاسو پروګرام هره ورځ ګورم مننه پښتو لیکوال زه له پښتو سره ډېره مینه لرم بیا خاص پښتون سره ډېره مینه لرم ډېره مننه جی ډېره مننه تاسو کوم ځای پاته کیږو کوم ضلعه جی ګرانو کتونکو آئی تھنک سو کال ڈراپس لے ٹائم ہم ختم شوے دا انصار بیا سبا کال رتو کو بلکہ منڈے تا کالو کے بیا ونور گپ شپ ہم لگو سو تانیا تھینک یو سو مچ پروگرام تھرا تک پارا تھینک یو سو مچ زکی تا سو دال دیسی دال چاو جوڑا ہونا پارا ګرانو کتونکو کجوند ماتا اجازت را کرے سہ حادثہ نہ وشو خدا نہ خواستا نو منڈے پر تا سر بیا ملاقات کیجی نو منڈے پر جت پورے ماتا ما پورا ہم پشتو ون ٹیم تا دے وقت را کو اجازت اللہ حافظ پاکستان زندہ باد